افسوس د پاکستان په حکومت باندې شه، ځکه چې پاکستان حکومت ولګوي د خپل عوام سره داسې کار وکړو، داسې کار چې دی نو څوک د دشمن سره هم نه کوي، لکه دی چې د پاکستان د عوام سره وکړو. افسوس خبره دا ده که نه چې تقریبا 233 کسان چې دي نو وایي دا شهیدان شول د اوسه پورې، او څه ډېر کسان چې دي نو هغه په اسلام آباد په هسپتالونو کې پراته دي. افسوس خبره دا ده که نه چې پرون چې کومه شیلینګ شوې وه په هلیکاپټرو باندې، د هغه د وجې نه ډېر کسان چې دي نو هغه د دنیا نه تللي دي، او بل دا چې په هغه باندې څه فایرینګ هم شوی دی. افسوس خبره دا ده که نه چې زموږ پاکستان حکومت ته وګوره که نه، نن یې په خپل عوام باندې داسې کار وکړو، ځکه چې د شهادت چې کومه کسان شهیدان شوي دي هغه ټول پښتانه دي. 233 کسان شهیدان شوي دي، او څه په درځنونو کسان چې دي نو هغه په هسپتالونو کې پراته دي، زخمیان دي، ملګرو حالت مکمل طور باندې خراب دي. حکومت نه غواړي چې عمران خان آزاد شي، او عوام غواړي چې عمران خان دې آزاد شي. حالات مکمل طور باندې په اسلام آباد کې خراب دي، عوام چې د مکمل طور باندې ډی چوک ته رسیدلی دی. ملګرو دا نوي معلومات راغلو زمونږ چې څومره په ډی چوک کې څومره کسان دي عوام دي نو هغه ټول پښتانه دي، پښتانه تللي دي، او د هغوی سره د پاکستان چې کوم حکومت دی نو دوی ورسره داسې کار وکړو. داسې څوک د دشمن سره هم نه کوي، لکه دوی چې خپل له عوام سره